سوچ پتنګ نشما تر هغه جنگ نه کوم هو څوک په څنګ نه وهم خو له چا څنګ نه کوم اوس مې په ویښه زړه دی چې عاشقي وکړمه له خوبه ستړی شومه بس دی نور بنګ نه کوم نه یې دی بوی له تا خوږ او نه یې رنګ ښکلی دی تا سره نه جوړیږي تا ته لونګ نه کوم ټکی را پاتې مشه چې په ځان وکړمه که د ټول قام په وړاندې زه په تا ننګ نه کوم ریحانه ویره راځي چې به پرې پاس مړ وم که مې یاران نه وي پر احباب ټنګ نه کوم د شاعرانو درې پاڼې قدرمنو لیدونکو اوریدونکو په سلامونو احتراماتو هرکلی کوم تمه دا روغ جوړ او خوشحاله به وئ قدرمنو نن زموږ سره د تل په څېر یو ځل بیا د شاعرانو په دیره کې دروند او خوږژبی شاعر کبیر ریحان صاحب دی قدرمنو راځو د ریحان صاحب څخه به دا ځل څو ښکلي غزل اورو ریحان صاحب زموږ د شاعرانو درې په پاڼه کې درته ډېر زیات خرغلاس او هرکلی وایم ستړی مه شئ ستړی مه شئ د شاعرانو درې ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول په صحت روغ وي هیله ده دا دوهم ځلم زما دوی په مینه ومني خوشحاله بشه مننه ریحان صاحب مینهواله زموږ څخه بار بار غوښتنه کوله چې تاسو لاړ شئ او د ریحان صاحب سره دوباره مراکه راجوړه کړئ نو ملګري به دې په تمه وي چې ستاسو د خولې خواږه غزل واوري نو مهرباني غزلونه به در څخه اورو کورې ودان مننه غزل دی چې ریاکار انسان مې نه خوښیږي ریاکار انسان مې نه خوښیږي بلا د کار انسان مې نه خوښیږي چې په غیرت یې کوي ودې یې کړي چې په غیرت یې کوي ودې یې کړي هر ګناهګار انسان مې نه خوښیږي ریحان صاحب بیا یې اورو چې په غیرت یې کوي ودې یې کړي هر ګناهګار انسان مې نه خوښیږي په یو نیم امر باید نه ووایي په یو نیم امر باید نه ووایي ډېر تابعدار انسان مې نه خوښیږي چې ملګري هم وزګار خلک وي داسې وزګار انسان مې نه خوښیږي ډېر عالي دی ماشاءالله ډېر ښه مننه ریحان صاحب غزلونه به در څخه اورو کور دې ودان خوشحاله اوسې غزل به بله م ووایم څه د کائنات په رنګینیو مین شوی یم نوی مین شوی یم تازه څه د کائنات په رنګینیو مین شوی یم زه په ټولو خپلو او پردیو مین شوی یم څه د کائنات په رنګینیو مین شوی یم زه په ټولو خپلو او پردیو مین شوی یم ما ته پکې وخورم او بیا هم پرې اخته ومه ما ته پکې وخورم او بیا هم پرې اخته ومه زه مې د خپل ځان په بربادیو مین شوی یم هره ورځ مې تبه شه هره ورځ مې تبه شه چې ته راباندې سر ټینګ کړې زه په ځینو بیماریو مین شوی یم ریحان صاحب بیا یې اورو هره ورځ مې تبه شه چې ته راباندې سر ټینګ کړې زه په ځینو بیماریو مین شوی یم اوس هم هغه کلو ته دعا د پسرلو کوم اوس هم هغه کلو ته دعا د پسرلو کوم زه چې د کوم کلي په جینیو مین شوی یم ځان مې وچ لرګی دی او دا زه پکې چینجی یم ځان مې وچ لرګی دی او دا زه پکې چینجی یم بس دا مې خوراک دی په چینجیو مین شوی یم ما ته یو غزل وایي چې ښه مې زمزمه کړه نن ما ته یو غزل وایي چې ښه مې زمزمه کړه نن و ریحانه زه دې په مریو مین شوی یم او دا خیر بیت دې زما ملګرو ته ډالۍ وي او ستا په شمول هو منم په ټولو مندوزیو مین شوی یم ډېر د حسنزیو په ژڼکیو مین شوی واه ریحان صاحب ډېر عالي دی مننه ریحان صاحب ډېره زیاته مننه ریحان صاحب غزلونه به در څخه واورېدل نور قضاوت به لیدونکو ته پرېږدو ریحان صاحب څه پیغام لري نوي شاعرانو لپاره یعنې دوی څنګه کولی شي چې ښه شاعري وکړي او شعر یې پر خلکو اغېزه وکړي نوی ایجاد هر وخت په خلکو اغېز کوي که غواړي چې څوک ښه شاعري وکړي دا زمونږ ماحول شاعرۍ ته جوړ دی خدای دې دا ماحول زمونږ نه اخلي دا وخت خدای په مونږ زر نه تېروي عمر ته دعا نه کوم زه د شاعرانو ته دعا کوم چې د شاعرانو باندې دا پسرلی تېر نه شي دا فطرت وګوري د حواس دې زمانې دې وګوري
او نوې څه د ایجاد کړي شاعري دې وکړي. مننه ریحان صاحب. هغه مینوال چې ستاسو شعر یې خوښ کړی او تاسو یې خوښ کړی د هغوی لپاره څه پیغام لري؟ صخره باندې ګران دي ډېر. دعا ورته کوم، پیغام نشته، دعا ورته کوم خدای دې راته تل لري. بس نو ریحان صاحب زه خو وایم چې شعرونه ورته ډالۍ کړه. ورډنګ شه چې څوک غاړې ته لباس در اچوي. واه ورډنګ شه چې څوک غاړې ته لباس در اچوي، خو مه پرېږده چې څوک ګریوان ته لاس در اچوي. واه ورډنګ شه چې څوک غاړې ته لباس در اچوي، خو مه پرېږده چې څوک ګریوان ته لاس در اچوي. همدا به د ایمان ته سلامي شي خو یو څوک شه. همدا به د ایمان ته سلامي شي خو یو څوک شته، دا څوک چې د خزلې په سر پاس در اچوي. یو نیم ښکلی چې ګورې ته به وایې چې اوهو سوچه د لمر د وړانګو انعکاس در اچوي. جالات ته خیرې مه کړه ځان په لاره برابر کړه. جالات ته خیرې مه کړه ځان په لاره برابر کړه، دورې دې د جرمونو په مقیاس در اچوي. ریحان هره مسکۍ جینۍ یارۍ ته جوړه نه وي. ریحان هره مسکۍ جینۍ یارۍ ته جوړه نه وي، یوه نیمه جینۍ هسې وسواس در اچوي. ډېر عالي دی. مننه ریحان صاحب. مننه کور ودان. غزلونه در څخه اورو، مسلسل څو غزلونه در څخه اورو. په ښکلو پسې ګرځي چې زړګی په سړي ګران شي، د یو ګلاب د پاره ټول سپرلی په سړي ګران شي. دیدن ته چې بله بهانه په ورکېدو شي، ګودر په سړي ګران شي او منګی په سړي ګران شي. تعجب په دې خبره دلته مینه کول نشته، پښتون چې په چا ګران شو نو مرګی په سړي ګران شي. واه ریحان صاحب بیا یې اورو. تعجب په دې خبره دلته مینه کول نشته، پښتون چې په چا ګران شو نو مرګی په سړي ګران شي. جنت یې د پښو لاندې دی ډېر لرې پسې مزه چې مور په سړي ګرانه شي نو خدای په سړي ګران شي. واه ریحان صاحب بیا یې اورو. جنت یې د پښو لاندې دی ډېر لرې پسې مزه چې مور په سړي ګرانه شي نو خدای په سړي ګران شي. ریحان چې څوک وریاد کې په جواب کې ورته وایي، پیښیږي کله یو نیم لیونی په سړي ګران شي. ډېر عالي دی. مننه ریحان صاحب. زما په سادګۍ باندې د زور وازمایا، ورو ورو به دې ساده کړم، خپل غرور وازمایا. فکس 2 کاله دې نه ګورم که کړم د ژړغونه یې ستم کوي در پاتې، لږې نور وازمایا. چې ما ښکل کړې نو خود به دې د شونډو رنګ تت کېږي، ته یو ځل اوبه چرته په اور وازمایا. روپۍ که نه وي خپلې غجارۍ درکړې چې واخله، د خپلې قرضدارۍ کیسه په مور وازمایا. مننه ریحان صاحب، ډېره زیاته مننه. ریحان صاحب په دې وروستیو کې ستا د خوښې غزل اورو. تنها دې پاتې وای په هیڅ چا دې مین نه وای. تنها دې پاتې وای په هیڅ چا دې مین نه وای، خو د ولور د پاره ورک دې له وطن نه وای. زما د پاره د ټوټه ځمکه پر ځمکه نه وای، خو چې په کلي او په کام کې مې دښمن نه وای. واه ریحان صاحب څه زبردست دی. واه زما د پاره د ټوټه ځمکه پر ځمکه نه وای، خو چې په کلي او په کام کې مې دښمن نه وای. غربت دې ستا په ګریوانه منګولې خښې نه وای، زما د نیمه د ګردي کمیس لمن نه وای. څه زبردست دی ریحان صاحب. یا اورم غربت چې ستا په ګریوانه منګولې خښې نه وای، زما د نیمه د ګردي کمیس لمن نه وای. یوه شیبه مې کله یاده ته ایستی شوی چرې، یوه شیبه مې کله یاده ته ایستی شوی چرې، رنګ به مې داسې تخی تخی زیړبخون نه وای. ته دې اوزګار وای او زما سره په کور کې دې وای، زه دې اوزګاره شپه ورځې له میچن نه وای. واه ریحان صاحب واه ډېر عالي ده. چې کله ستا د ښکلي مخ دیدار ته مې زړه وشي، نشې ته مې زړه وشي او خمار ته مې زړه وشي. واه ستا سپین غټ مړوندونه دا به څه عجیبه خوند کا، د سرو شنو بنګړیو کاروبار ته مې زړه وشي. واه ریحان صاحب بیا یې اورم. ستا سپین غټ مړوندونه دا به څه عجیبه خوند کا، د سرو شنو بنګړیو کاروبار ته مې زړه وشي. ستا سپین غټ مړوندونه دا به څه عجیبه خوند کا، د سرو او شنو بنګړیو کاروبار ته مې زړه وشي. په ما لا د سپېڅلي ماشومتوب پیښې رادرومي، په نیمه شپه کې پورته شم بازار ته مې زړه وشي. واه ریحان صاحب. پر بندې زما نوم تا په مشکڼو جوړ لا هم شته، تورکی ټوپک چې ووینم ښکار ته مې زړه وشي.
پر بندې زما نوم تا په مشکڼو جوړ لا هم شته تورکی ټوپک چې ووینه مخکار ته مې زړه وشي اوږدمه د ترمنځ فاصله نو اوزګاري هم ریحان کله کله یو ریبار ته مې زړه وشي. ډېره زیاته مننه ریحان صاحب، خو زه نو درڅخه وایم ډېر عالي وه، ډېر خوند مو ترې واخیسته، ډېره زیاته. نور ودان خدای دې وکړي چې اورېدونکي خوند ترې واخلي. مننه. د شاعرانو زری پاڼې قدرمنو لیدونکو دا و د کبیر ریحان صاحب سره مرکه تر هغې چې موږ د بل شاعره پر ځو نو زه عصمت پاچا او یاد صاحب اجازه اخلو. الله پامان.